دورنه د سپوږمۍ په شانتې پړق وهه راوځه زلفان دي د اوږو د پاسه شړق وهه راوځه او واړه مې په خوارو اوده کړه ستا خواله تې راغلم واړه مې په خوارو اوده کړه ستا خواله تې راغلم خو ته هم د خدای دپاره ړق وهه راوځه واړه مې په خوارو اوده کړه ستا خواله تې راغلم خو ته هم د خدای دپاره ړق وهه راوځه یو څو ورځې دې ایسته په خندا خندا یې تېر کا یو څو ورځې دې ایسته په خندا خندا یې تېر کا د غم د حادثو د جال نه بړق وهه راوځه او چې ما د ملنګۍ اواز کوو ستا په کوڅه کې چې ما د ملنګۍ اواز کوو ستا په کوڅه کې په جاوله جاوله خوله د جاولې ټق وهه راوځه نوي شعرونه چې د خولې ډز دې هم ښه نه دی کلیواله د خولې ډز دې هم ښه نه دی کلیواله زمونږ زړونه له وحشته خرابېږي او کم یو کار چې د ولس په لاس سمیږي هغه کار له حکومته خرابېږي کم یو کار چې د ولس په لاس سمیږي هغه کار له حکومته خرابېږي او کرونا د بره خلکو څه کوی شي خرابېږي به نو ښکته خرابېږي کرونا د بره خلکو څه کوی شي خرابېږي به نو ښکته خرابېږي او څو شعرونه نور چې اوس به ژوندی ومه د چا په خوله به مړی نه وی که د وختونو سیلاب ستا د خوا نه وړی نه وی او رقیب غمازو به ټپکې راته نه وهل خو زما مرۍ ته که د چا د وعدې پړی نه وی او بېوفا یاره که په یو رګ دې پوه شوی هم وی بېوفا یاره که په یو رګ دې پوه شوی هم وی سړی به نه وم که مې زړه درله درکړی نه وی او په منې خولې د بنګو ډکې ګرځو ضمیر صاحب په منې خولې د بنګو ډکې ګرځو خو په مولا پسې کوتکې ګرځو په منې خولې د بنګو ډکې ګرځو خو په مولا پسې کوتکې ګرځو که مې نصیب نه شو لیدل د جانان که مو نصیب نه شو لیدل د جانان خو ارادې په زړه کې کلکې ګرځو او چې تاله راشو نو خالي لاس راشو خیال صاحب چې تاله راشو نو خالي لاس راشو نور خو په دې ولو ټوپکې ګرځو چې تاله راشو نو خالي لاس راشو نور خو په دې ولو ټوپکې ګرځو خلق په خلکو اسمانونه چورلۍ مونږ په خلکو باندې ځمکې ګرځو خلق په خلکو اسمانونه چورلۍ مونږ په خلکو باندې ځمکې ګرځو تاجه د کلي دشمني په سر شوه مټې به خامخا وسلکې ګرځو قایل صاحب زما دپاره چې غم نشي وړلی خس په ولو زما دپاره چې غم نشي وړلی خس په ولو ښکاري بوج شوی یم باقي د خپل ولس په ولو او جنتي خاوره و حیرانو چې دا چرته کېدم جنتي خاوره و حیرانو چې دا چرته کېدم قاتل د ځان سره اغستی او یو کس په ولو او لکه ماشوم چې د بېوسه پلار نه مم وغواړي ژوند راته وجړل چې ما واخله واپس په ولو او هغه سړی مې نن د خپل احساس په قید کې ولید هغه سړی مې نن د خپل احساس په قید کې ولید چې ګرځوو به یې مرغو پسې قفس په ولو او سوچ یې کوو چې دا نړۍ به نفرت څنګه ازموي سوچ کوو چې دا نړۍ به نفرت څنګه ازموي د خیال مارغه مې هم پرون ناسو ګنګس په ولو او خدای دې معافي وکړي خو زړه مې ورته پاک نه دی نو ښکلې میاسې ګرځولي دي یا بس په ولو ښکلې مې خدای دې معافي وکړي خو زړه مې ورته پاک نه دی نو ښکلې میاسې ګرځولي دي یا بس په ولو منو صاحب لاړه خو دغه یو شعر دی هغوی ته ډالۍ چې تاجه دا خلک به ستا ګډوډ شعر ته څنګ نه کیني دوی ګرځولی دی تر ننه مې راوس په ولو ډېره مننه